بسم الله الرحمن الرحیم درانو لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هر کلی کوم بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم دا څار یوی بل خپرونې ته لیدونکو لکه څنګه چې تاسو هم په جریان کې اوسئ دا ترکیې د بهرنیو چارو وزیر وایي چې د افغانستان سرپرست حکومت باید د نړیوال مشروعیت د ترلاسه کولو لپاره اقدام وکړي او دا موضوع یې د افغانستان د بهرنیو چارو له سرپرست وزیر سره مطرح کړې ده مولود چاوشوغلو وایي چې د انقرې تمرکز د نوي حکومت په رسمیت پیژندل دي او وینزویلا هم نړۍ ته ویلي دي چې په دې برخه کې باید رغنده ګامونه د پورته شي تر څو وشي کیدلی چې د افغانستان اوسنی نظام په رسمیت وپیژندلی شي او پرته له رسمیت پیژندنې دا ممکنه نه ده چې بالاخره د افغانستان شته ستونزې دې حل کیدلی وشي او هغه اقدامات چې تر دې مهاله ترسره شوي دي دا هم کافي نه بللی کیږي باید چې اسلامي امارات نور رغنده ګامونه هم پورته کړي خو اوس مهال اساسي پوښتنه دا ده چې د اسلامي امارات پر اتاک سره د نړیوالو بندیزونه تر ډیره له کوم اړخ څخه ول او دغه فشارونه چې وختن فوختن په اسلامي امارات باندې واردېږي او د رسمیت پیژندنې په تړاو ورځ تر بلې ستونزې که چېرته د حل کېدو په خوا هم روانې دي خو ولې ګوټلي ګامونه د نړۍ له خوا نه پورته کیږي غواړم په دې اړوندو مسایلو خپل بحث ته دوام ورکړم له خپلو درنو میلمنو هر یو ښاغلی سید بلال احمد فاطمي دا نړیوالو اړیکو کارپوه او ښاغلی یحیی چاوش د سیاسي چارو کارپوه درنو میلمنو سلام او وخت مو په خیر ستړي مشئ مننه ستاسو نه تاسو په خیر راغلئ ډېره زیاته مننه کوم چې زموږ بلنه مو منله ښاغلی فاطمي غواړم په لومړي سر کې ستاسې نظر له ځانه سره ولرم نړۍ رښتیا هم د افغانستان د اسلامي امارات په تړاو باندې اوس مهال څه لیدلوری لري ستاسو په نظر آیا د رسمیت پیژندنې په تړاو نرمښت پکې لیدلی شو یا نه رحمن الرحیم روفی صاحب تاسو ته ستاسو قدرمن ملما چاوش صاحب ته او ستاسو قدرمن لیدونکو ته سلامونه احترامات تقدیم وسی بلدون له شکه چې دغه د انتالیا کانفرانس یو د هغې مهم کنفرانسونه و چې تر اوسه پورې په تیرو شپږو میاشتو کې د افغانستان په هکله دایر شوي دي هر کنفرانس هر غونډه په تیرو شپږو میاشتو کې شوې وه خپل ارزش یې درلوده خو موږ تاسو ګورو چې چون هر یو شی په یو مرحلو او په تحول سره مخکې ځي او په خواله خواته رسیږي موږ تاسو ګورو چې دې کنفرانس کې دنیا هم بعضې تجاربو نه تېره شله د شپږو میاشتو موږ تاسو په بیجنګ کې په تهران کې په ډیلي کې په ماسکو کې په ناروی کې په قطر کې متعدد کنفرانسونه او ناستې وکتلې او خبرې ټولې وشولې دنیا د دوی واورېدلې دوی د دنیا واورېدلې په ډېرو کې سره تیز لاړل کم راغلل په شا لاړل مخکې لاړل ډېر مسایل وشول او دوی ته یو ټکی ثابت شو چې طالبان هغه بعضې اساسي ټکو باندې چې ولاړ دي د هغه نه شاته نه ځي او په هغه باندې سازش نه کوي نو دنیا اوس په دغې باندې پوه شوې ده او د همدغې په اساس باندې موږ تاسو ګورو چې دلته دا کوم پیشنهاد چې کېږي چې افغان دنیا باید افغانستان په رسمیت وپیژني غیر له دې نه بله چاره نشته دی د ده سره د مراودي چې روانې دي دا هغسې بسنه او کارازمان نه دي څنګه چې باید شوی وی دا په غیر د رسمیت پیژندنې نه کیږي دا په خپله ښایي چې که ګاونډیان دي او که نړۍ ده دې ټکي ته رسېدلي دي چې دوی باید په یو نوه د افغانستان سره تعامل وکړي رازو د چاوش اوغلو د ټینګار ټکی ته چې هغه یو ټیک باندې ټینګار کړی چې سره دی چې اسلامي امارات په بعضې مسایلو کې پرمختګونه لري او کامیابیګانې لري خو لا ضروري ده چې دوی په بعضې نورو مسایلو کې هم لږ نور پرمختګ وکړي او د دنیا غوښتنو ته مثبت جواب ووایي دې ته راځو چې دا د دنیا غوښتنه څه شی ده چې دوی ورته اشاره کوي د دنیا غوښتنه موږ تاسو ګورو د ښځو مسله وه هغه چون حل شله اوس دی په هغې کې خاموشه دي پوهنتونونه آزاد شول ښوونځي خوشې شول ښځینه په اداراتو کې په حساب مقرر کیږي موږ تاسو ګورو د ټولو نه مهم او دغه بخش د امنیتي بخش د افغانستان او د پولیسو په هغې کې په تېره یو میاشت کې په څه کم اتیا تنه ښځینه فارغ شولې د اکادمي نه او شامل شولې موږ تاسو ګورو په وزارت روغتیایي بخش کې زموږ خویندې هلته راغلې په حتی په ریاستونو په پوستونو کېناستلې په میډیا کې موږ تاسو ګورو زموږ ستاسو خویندې ډېرې فعالې دي ټول راپور کوي نتاقي کوي کار کوي نو دنیا ته اوس ورو ورو ظاهرېږي چې طالبانو کومه خبره کې په هغې ودرېدلې دي د ترهګري جنګ په مقابل کې په خپله د اقرار کوي چې طالبان کافي لاسته راوړنه لري او د دې څخه کې د ژمنه شته دی که دوی سره همکاري وشي
نو دې تباحت بابت نه دوی مطمئن دي. یو بخش چې پاتې کیږي هغه د پراخ بنسټه حکومت موضوع وه چې په هغه کې دوی د پراخ بنسټه د همه شمول د لفظ نه اوس ورورو شاته تللي دي. بل خپل امریکایان دوی د دویمې دروازې نه د مسلکي لارې نه مخې ته راغلل، بیا د هغه نه چې کله طالبانو هغه رد کړله چې موږ خپله مسلکي افراد لرو نور ته ضرورت نه لرو، هغه نه هم دوی په شا لاړل. بیا د پخواني ولسمشر د خوانه په د دغې د صلحې او د ملي دغې اشتي ملي د سوري لاندې د دې عنوان لاندې مخې ته راغلل. اغم چې چون دمره کار از ما نه و اوس ګور چې د بین المللي ساحې نه چون ترکیه خپله هم د امریکا د ناتو ناپیلو دغې کې غیر رسمي عضوه ده او د هغې سره اړیکې ډېرې نږدې دي او ما بار بار خپل خبرو کې ویلي دي چې امریکا په منطقه کې لکه اوس پاکستان د امریکا یو خاص لاسپوسی دی، هغې ته لابي کوي، کار کوي. په اروپایي اروپا خو ټول د هغوی سره ده، په عربي ممالکو کې موږ تاسو ګورو چې عربستان دی، سعودي دی، که اردن دی، بالخصوص قطر دی، دوی سیاسي استازیتوب کوي او هلته د امریکا د سفارت په حساب مسؤولین هم دي. نو او چېرته چې موږ تاسو ګورو چې همدغې انتالیا په ناسته کې چې متقي صاحب سره ټامبس کېناسته، په هغه ناسته کې د قطر معاون د رئیس الوزرا او شاهزاده هم ناست و او په دې کې ګډون درلوده چې دا خپله یو ډېر مهمه اشاره ده چې دا سړی دوی دپاره څومره مهم دی. نو په دې اساس موږ ته معلومیږي چې دغه ممالکو نه دوی استفاده کوي. ترکیه هم د همدغې یو د امریکې د نږدې ملګرو نه ده چې امریکا خپل دغه خبره چې اغلو کړې ده په همدې اساس یې کړې ده چې دوی غواړي چې دغه مشمول مسله چې دوی په هغه لفظ نه اوسورو په شازي دغې ساحه کې له کار وشي او د دوی دغه استازو ته که چېرته ځینې ورکول کېږي ادی اقل د مسلکی افراد په نوم باندې یا د اشتی ملی په نوم باندې داسې خلک چې د دې مورد نظر دی هغه نظام کې شامل شي تر څو د اطمینان حاصل شي. دغه چې اوغلو په فشاري کړی ده او اشاره ورته کړی ده چې باید دوی یو څه قدمونه نور هم واخلي او دغه قدمونه باید مننه کوم. نو دغه خبره انشاءالله په دې ده کېږي چې ځکه داسې یو امید شته دی چې په د نوي پسرلي راتګ سره د نوي کال سره اسلامي امارات به د نګران حکومت نه خبره دی ویسي او دی که به د نوي افرادو شاملېدلو سره د بعضې غوښتنې دې ته هم مثبت جواب وویل شي. مننه. بیا به تاسو ته راوګرځم ښاغلی فاطمې. ښاغلی چاوش، اوس مهال که چېرته وګورو د انتالیا د ډیپلوماتیک فورم په ناست کې ښاغلی امیر خان متقی ته هم رسمي بلنه ورکړلی شوې و دوی هم په دې ناست کې حضور پیدا کړو، خو مخکې له دې چې افغانستان به هیڅ د دې ورته ناستو وکړې سره ګډونوال نه و، اما بیا به هم په نیک فعال نیول کېدلی چې هره غونډه چې نیولی کېږي د افغانستان په تړاو خالي له ګټې څخه نه بللی کېږي. خو اوس مهال موږ او تاسې د ترکیې د انتالیا ناسته تر کومې کچې پورې له نورو سره متفاوته بللی شو، حال دا چې اسلامي امارات غړیو ته هم دلته رسمي بلنه ورکولی کېږي، په اړوندو مسایلو دوی سره بحث او خبرې اترې ترسره کېږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به شما جناب روفی صاحب، سلام به میمان گرامی شما جناب فاطمی صاحب و سلام به همه بینیدای تلویزیون آریانا نیوز. مننه کوم جناب روفی صاحب گرامی. خو اولا باید بگم که هر گامی که به نام افغانستان، به خاطر افغانستان در سطح ملی، در سطح بین المللی، در شرایط فعلی برداشته میشه گام و مثبت است، به خصوص کنفرانس هایی که دایر میشه. این کنفرانس ها زمین های بهتری برای مشارکت در امور افغانستان مساعد میسازه. باز میاییم در رابطه به مشروعیت بخشیدن از بیرون برای افغانستان. من فکر میکنم در شرایط فعلی در این رابطه جهان مرتکب یک اشتباه بزرگ است. تا حال آیا ما در جهان کشور سراغ داریم که از بیرون برای از او مشروعیت داده شده باشه، مشروعیت بخشیده شده باشه؟ مشروعیت کشورها از داخل کشور گرفته میشه و از داخل به دست آورده میشه. امارت اسلامی بارها ما این مطلب تکرار کردیم در طول همین مدتی که یا در کابل مستقر هستند، با قدرت هستند، که شما کوشش کنین که گام های ابتدایی در داخل افغانستان به خاطر مشروعیت بردارین. این گام ها گام های
استوار هست و زمینای از او در داخل افغانستان مساعد است. اینمی کندی در این جهت که صورت میگیره کشورهای خارجی به خود حق میدن که پیرامون تحمیل اهداف خود و ارائه خواسته های خود و ارائه اقتداد حلقات خود مسئله رسمیت شناختن را مطرح کنن. اگر یا به رسمیت نمیشناسن چطور رسما نماینده امارت اسلامی دعوت میکنن یا رسما دعوت شدن؟ وقتی که رسما دعوت شدن به این معنی که به رسمیت شناخته شده، ولی که علمان جرأت نمیکنن که بله په بخنه سره همدغې مسئلې ته ښاغلی امین خان متقی هم دوه ورځې وړاندې اشاره درلودله چې برخوردونه له دوی سره داسې و لکه د یو رسمي حکومت په وړاندې چې ترسره کیږي. یعنی که چیرته دغه مسائل رښتیا هم موږ او تاسې په غیر مستقیم ډول په رسمیت پیژندنه وبولو، ولې دغه هیوادونه رښتیا په زغرده سره ګام نشي پورته کولی؟ ولې ټول د امریکا سترګو ته ګوري؟ یا دلته باید جمعي تصمیم ونیول شي، فردي تصمیم هیڅ هیواد نشي نیولی؟ حال زمینه مساعد شده برای یک سلسله حرفا. ما فکر میکنم که ایالات متحده امریکا و غرب مرجع مشروعیت بخشیدن به حکومت ها و دولت ها نیست. باید فراموش کنند که یا مرجع مشروعیت بخشیدن به دولت ها است. مرجع مشروعیت بخشیدن به دولت ها مردم هر کشور است. یا در اینها در گذشته هم در امور افغانستان خود تا سرحد دخیل و متجاوز می دانستند که بدون مشروعیت بخشیدن از یا دولت در افغانستان چی آقای کرزی بوده چی آقای اشرف غنی بوده مشروعیت نداشته، ولی او فرق میکنه. او دولت ها خود حکومت ها خود از یا آورده بودن و این حکومتی است که قدرت رو به دست گرفته و زور و توانایی خود به قدرت به دست گرفته. این حال ضرور است که اینها در داخل افغانستان گام های رو بردارن و کشورهای جهان به خصوص ایالات متحده و غرب دیگه کلمه مشروعیت بخشیدن برای دولت افغانستان و افغانها ضرورت ندارن که غرب برای از این مشروعیت ببخشه. مشروعیت به چی میبخشن؟ اینا خود از این معلوم میشه که در طول تاریخ خود جنایات نابخشودنی در جهان مرتکب شدن. بیشتر از 150 کشور جهان که امریکا و متحدین از این تجاوز کردن و همین لحظه در همین حال و حالت و شرایط فعلی میبینیم که در کشور اوکراین زمینه سازی یک جنگ جهانی بزرگ اینها انجام دادن تا سلاح‌های خود کارتل‌های بزرگ سلاح فروشی امریکا و غرب سلاح‌های خود به فروش برسانند در این بازار جهانی. مسئله روابط افغانستان، جهان به افغانستان نیاز به روابط داره. امروز در افغانستان هنوز حملانه‌های تروریستی در اطراف افغانستان، در جوار افغانستان، در کشور همسایه افغانستان وجود داره و اگر توجه جدی در امور امنیت، امور روابط سالم نشه و افغانستان در شرایط نگاه داشته شه، در شرایط فقر، در شرایط بدبختی، در شرایط دشواری‌های تجارت، در شرایط دشواری‌های مسائل اقتصادی، مسلم است که هر کشور جهان که به حالت برده شده عواقب خطرناک برای جهان داشته. من نکم بیا به تاسو را وګرځم. خاغلی فاطمی، اوس مهال که چیرته تر ډیره ټینګار پر دې کیږي چې زموږ روابط ورځ تر بلې له نړیوالو سره د ښه کیدو په خوا روان دي او دا موږ یو ګام نور هم رسمیت پیژندنې خواته نږدې کولی شي، لکه څنګه چې ښاغلی امیر خان متقی په ترکیه کې دې مسایلو ته هم اشاره درلودله، خو اوس مهال موږ او تاسې تر ډیره څومره هیله من اوسېدلی شو دغه وضعیت لپاره که چیرته همداسې دوام مومي، همدغسې راشه درشه له بېلابېلو هیوادونو سره ترسره کیږي، که یو ذهنیت دوی ته ورکولی کیږي د افغانستان په تړاو چې څه ترسره شوي دي په کابو دغه اوو میاشتو کې، او که دنیا له دې څخه ډیر هم غواړي، خو اسلامي امارات بیا ورته اشاره لري چې موږ هغه څه ترسره کړي دي چې د نړیوالو له غوښتنو نه زیات، خو نړۍ دغه قناعت نه کوي. نړۍ ته څنګه قناعت ورکولی کیدلی شي؟ په ټوله کې دغه بحثونه باید تر ډیره پر څه راټول وي؟ زه فکر کوم چې نړۍ په بذاته په دروني او ذاتي شکل کې هر یو په ده پوه دی او په دې باندې دی قایل شوي دي چې دوی دا باید اسلامي امارت په رسمیت وپېژني. په ظواهرو کې دوی نه وایي، مګر
د دې د جملاتو نه د صحبتونو نه کوم تاسو بل عموم د ټولو مشرانو نه کاغه دی چین د مشرانو دی که د پاکستان دی که د ایران دی که د روسیې دی که د ترکیه دی که د عربو دی هغه خبرو نه معلومیږي چې دی دغه ضرورت باندې ادا کیږي او دا چې څومره اسلامي امارت باید ځان تغییر کړي مونږ تاسو ګورو چې نړۍ پخپل هم دې ته متوجه شوې ده چې دوی هم باید اوس تغییر وکړي مونږ تاسو ګورو چې دغه کنفرانس د انتالیا چې دی کې کم از کم په 2000 نه زیات مندوبین د 15 ممالکو اشتراک کړی او لویترین یو فورم سیاسي فورم و د ده د عنوان چې و ریکوډینګ ډیپلوماسي یعنی ډیپلوماسي په نویو لیکو باندې باید استواره شي دا نیو لیکو باندې ډیپلوماسي یعنی موږ تاسو تر اوسه چې کوم ډیپلوماسي درلودله دا یعنی د شلمې پیړۍ وه اوس د یویشتمې پیړۍ په نویو خطوطو باندې به دا استوارېږي دغه عنوان ورکول دغه خپله ښکاره کوي چې دلته یو ضرورت وجود لري دغه نوی خطوط به سي دا به موږ او تاسو په دې راتلونکو ورځو کې ښکاره شي آیا دا تنها د افغانستان د نقطې نظر نه ده نوې لیکې به خطوط به استوارېږي د نوې ډیپلوماسۍ لپاره ځکه دا ریکوډینګ معنا دا ده چې دا ټول د دنیا نظام چې دی په کوډونو باندې دی په سیستم دی په شفري الفاظو په کلماتو باندې دی نو دغه چې کوم هغه د ترمینالوژیګانې دي دا چې دوباره ریکورډ کېږي دغه کېږي دا لویه خبره ده او ما ته به داسې ښکاري چې د یوکراین موضوع پلس افغانستان د دواړو نړۍ دې ته متوجه کړې ده چې ډیپلوماسي صحیح نه ده باید ډیپلوماسي صحیح شي کله چې دوی په ډیپلوماسۍ باندې دا کوي او بیا دا اظهاروي چې دا ضرورت دی چې افغانستان باید په رسمیت وپېژندل شي ځکه بدون دې په رسمیت پېژندنې سره موږ افغانستان سره نشو کولی ټولې مراودې وکړو لکه څنګه چې چاوش صاحب ورته اشاره وکړله دغه ټولې مراودې چې موږ تاسو په دې کنفرانسونو کې ګورو دا حتی دا کوم پروتوکول چې د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر ته په دې کنفرانسونو کې ورکول کېږي دا هغه د پوره رسمیت پېژندنې پروتوکول دی ورته ورکوي یعنی دا د ډیفیکټو د نامکمل رسمیت پېژندنې پروتوکول نه دی دا د ډیجور د مکمل رسمیت پېژندنې پروتوکول دی لګیا دی ورکوي یعنی د یو رسمي پېژندل شوی وزیر خارجه په هیڅ باندې ګوره د اشتراک کوي د دیلته صحبت کوي د ودرېږي او ټوله نړۍ ورته اوري او نه تنها چې اوري بلکې چکچکې هم ورته بله اوسمهال ښاغلی فاطمي دغو مسایلو ته که چېرته تر ډېره ځیر شو امریکا هم وایي چې موږ د خپلو شریکانو متحدینو په واسطه غواړو چې له اسلامي امارت سره یو تعامل ته ورسیږو آیا امریکا ولې خپله نه غواړي چې بالاخره پریکړې دې وکړي چې دوی د خپلو شریکانو په واسطه غواړي چې بالاخره مخ ته لاړ شي یا دا چې نه د قطر تړون یوه ناکامه تجربه وه هغه تر ډېره امریکا ماته کړله خو اسلامي امارت دوه کلن دور هم ولمانځه او د دې نه قدردانی وکړه امریکا څخه غوښتنه وکړه چې دغه تړون باید په ټوله معنا عملي کړلی شي امریکا نه غواړي چې بیا طرف شي له اسلامي امارت سره چې د شریکانو په واسطه مخ ته راځي یا دا چې نه دوی د نور څه په لټه کې دي ستاسو د سوال کې ډېر ټکي دي باید هر یو ته یو لږ لږ اشاره وکړم مهرباني تړون د قطر ناکام تړون نه و دا صحیح تړون و دواړو طرفو پس له درې کالو نه دا امضا کړی و مګر هغه وخت دا تړون امریکایانو لپاره خپل هغه د لاسه ورکړ چې امریکایان په افغانستان کې چې کوم پلان دی درلوده چې غني باید ووسی او دا حکومت دی طالبان کابل ته رانشي او دا کوم د هغه پلان کې دی چې ناکام شول دی د قطر د تړون نه هم په شا لاړل اما زه په خپله دا وایم چې امریکایان په داسې یو منبس دغه کې په واقع شوي دي چې زه دوی ته هغه کنفیوز ډاټ کام لفظ استعمالوم دوی مبهم دي دوی حتی پخپله نه پوهېږي څه وکړي دوی هم غواړي چې طالبان د فشار لاندې ونیسي تر څو دوی هغه کوم خواهشات چې هغه تطبیق کړي او هم غواړي چې نږدې شي ځکه چې نه غواړي نور خلک ورته نږدې شي بلخصوص اوس چې موږ تاسو ګورو د ترکیې د کنفرانس نه بعد موږ ته دا یو خبره بالکل جوته شوې ده او واضح شوې ده چې د دې نه بعد د بل کنفرانس چې په چین کې کېږي د کې به حتما د رسمیت پېژندنې مسله فاینل کېږي او د کې زه فکر کوم چې بر علاوه د دې نه چې ایران او پاکستان او روسیا او منځنۍ آسیا او چین وي زه فکر کوم چې شاید ترکیه به هم دعوت شي او که ترکیه راغله چې دې د اشاره هم کړې ده چې په رسمیت پېژندنه اړینه ده او باید وشي زه فکر کوم چې د ده شاید د امریکې اشاره به هم لګوي زه خود امریکا مستقیما په خپله په دې نه راځي ځکه چې د امریکې تازه د افغانستان نوتی ماته خوړلې ده
امریکی ته د دنیا جواب ورکول مشکل نه دی، امریکی ته د افغانستان د خلکو د عربانو جواب هغه ځانه ته جواب دی نه حسابوي، مګر خپل خلکو ته خپل ملت ته په امریکا کې جواب دی دی، ځکه هلته د دوی انتخابات کیږي، هلته د حکومت دی، دا هلته یو دیموکراسي دوی لري، د هغې په اساس باندې دوی جواب دی دی، دوی د امریکا خلکو ته قناعت نشي ورکولی، ځکه امریکا خلکو ورته وایي چې ته دا شل کاله لاړې تریلیون ډالرونه دي زمونږ د ټکس پیسې تا ویول دي، مونږ ته د دروغ وویلې چې هلته تروریزم دی، هلته ته زمونږ بچی دې مو وژل، افغانان دې مو وژل، دنیا دې خراب کړه، پیسې دې ویوړلې، ته اوس بیرته څنګه هماغه انسان چې تا مونږ ته شل کاله تروریست باندې د پروجیکټ د کو راته د ښوده نن څنګه ته د هماغې سره کېناستلې او دا فتن دې په رسمیت وپېژ، دا هغه مشکل دی چې امریکایانو ته اجازه نه ورکوي چې زر، او مونږ باید دا موضوع درک کړو، او مونږ باید امریکایانو ته دا چانس ورکړو چې یو څه وخت ځان فاصله کې ونیسي، مګر مونږ باید د امریکا سره چې کینو دی نو دوی ته باید ووایو چې ستا مشکل مونږ درک کوو، ته د خلکو ته د جواب نشي ورکولی، ته د خپل فاصله ونیسه، مګر نورې نړۍ باید مونږ په رسمیت وپېژني، مونږ خپل مراودې شروع کړو، افغانستان خپل په خپو ودرېږي، په دغې مراودو کې به دنیا ته ثابته شي اسلامي امارت خپل په ژمنو باندې څومره ولاړ دی، څومره مکې دي، او دا به ورو ورو ثابته شي دوی ته، کله چې دغه موضوعات مخکې لاړ شي یو کال یو نیم کال پس د امریکا خلکو به مرور د موضوعات هیر کړي، د بل انتخابات خواته به رواني، کله چې د بل انتخابات خواته ځي نوې د دې کمپاینونه شروع کیږي، دا موضوعات هیروي، بیا هغه وخت امریکا کولی شي یو اقدام وکړي، افغانستان په رسمیت وپېژني، او دا مراودي بیرته، ځکه امریکا ځان لرې نشي ساتلی، منطقه نشي خوشې کولی، زمونږ ته څومره چې مونږ ضرورت لرو زمونږ نه سل چنده زیات امریکا مونږ ته ضرورت لري، مونږ د امریکا ته د سیاسي نقطې نظر نه یا د اقتصادي نقطې نظر نه ضرورت لرو، هغه د سیاسي نقطې نظر د اقتصادي نقطې نظر نه د ستراتیژیک چې د ټولو نه مهمه ده، د امریکا د ملي ارزښتونو کې په د هغې امنیت ملي په موضوع کې دا منطقه هغې ته د هغې د بقا د حیات موضوع ده، ځکه چې د روسیې او د چین او د هند بیرته په خپو ودرېدل سقوط د اروپا او د امریکا دی د اقتصادي نقطې نظر، او دنیا سیاست بدون د اقتصاد نه مخکې نه ځي، اقتصاد پشتوانه د سیاست ده، بنیاد د سیاست ده، نن سبا سیاست چې کیږي په اقتصاد باندې کیږي، اقتصاد چې نه نو دلته دا تړونونه چې دي دا اقتصادي دي، او چین ځان په دې تیرو دیرشو کلونو کې چې امریکا په جنګونو کې بوخته وه، روسیا خپل په داخلي مشکلات کې، چین نهایت کار کړی د اقتصادي لحاظ نه دومره پیاوړی شوی دی چې نن د دنیا اقتصادي یو ځواکمن مملکت دی، امریکایي غوندې مملکت د هغې نه په ټریلیونو ډالرو باندې مقروضه ده، او امریکا د چین نظر نشي خلاص، درسته د سیاسي د نظامي نقطې نظر نه چینایانو باندې هغې برتري لري، اما چینایان په هغه ساحه کې لګیا دي کار کوي، نو دغه هغه ټکي دي چې د امریکایانو لپاره ډېر اړین دي په منطقه کې موجود وسی، په دې لپاره دی موږ تاسو په اسانه د لاسم نشي ورکولی، په اسانه موږ خوشی کولی نشي، بیا ولا وګرځم دا باید حل شي ان شاء الله، مننه کوم، بیا را ګرځم تاسو ته خغله چاوش، اوس مهال که چیرته نړۍ هم په دې باور وي چې ضعیفه نظامونه دلته د ترهګرو ښکار ګرځي، ترهګري ډلې پکې وده کوي، سیمه او نړۍ ته ګواښ پېښوي، خو له دې اړخ څخه اندېښمن دي او اسلامي امارات باندې غږ کوي چې باید دې مسایلو ته متوجه اوسي، اسلامي امارات هم دغه ډاډ ورکړی دی چې هیڅکله به داسې یو کار نه ترسره کیږي، له بل اړخ څخه که چیرته نظام په لنډو کې په رسمیت نه پیژندلی کیږي او دغه اندېښنې دې هم موجودې وي چې ممکن نورې وسله والې ډلې دلته سر راپورته کړي، نړۍ دغلته خپلو په دریځونو کې آیا موږ تاسې نشو لیدلی چې په دوه ګونې لوبه ترسره کوي چې له یوې خوا څخه خپله د نظام په تضعیف باندې لاس پورې کوي او له بلې خوا څخه وایي چې تاسې باید پیاوړي اوسئ تر څو سیمه او نړۍ د افغانستان له خاورې څخه ونه ګواښل شي؟ جناب رفیع صاحب شما به یک مسئله بسیار مهم اشاره کردین، ما فکر میکنم که امروز جهان در یک سر یک دورهی قرار گرفته، دورهی از یک طرف میترسه که افغانستان دو مرتبه به مرکز تروریسم تبدیل نشه، و از دیگه طرف کشورهای غربی و امریکا در طول 20 سال هم جهان را و هم مردم خود را فریب دادند، بازی دادند، با بهانه و نام سرکوبی تروریسم به افغانستان داخل شدند. در 20 سال حضور نظامی ایالات متحده و امریکا و غرب ده ها گروپ تروریستی نو در منطقه در پاکستان پیدا شد و به افغانستان داخل جنگ شدند. کشورهای غربی به خصوص ایالات متحده امریکا در طول این سالها منابع مالی بسیار زیاد مصرف کرد و دست داد و بسیار و ده ها هزار
افغان در داخل افغانستان کشته شدند و نیروهای خارجی مرتکب جنایات بزرگ جنگی در داخل افغانستان شدند. امروز غرب با امریکا اگر طالبان را به رسمیت بشناسه و همین لحظه گریبان از او به دست مردم از اوست. مردم از او پرسان میکنه که شما 20 سال جنگ کردین با بانه تروریسم داخل افغانستان شدین ولی اهداف فرامنطقی خود پیش بردین که هیچ به فکر سرکوب تروریسم نبودین در داخل افغانستان، به فکر ایجاد یک نظام سالم و بر اصول دموکراسی نبودین. اینا همه سوالهایی است که این کشورهایی که فعلا با طالبان روابط دارن و حتی وزرای بلند رتبه از او در سطح عالی تا سازمانهای استخباراتی از او در سطح عالی در تماس است، روابط نزدیک وجود داره، ولی از ترس اینمی مسائل واقعیت هایی که وجود داره، واقعیت های عینی که وجود داره، علنا یا نمیخواهند که دولت امارت اسلامی رو به رسمیت بشناسند، ولی روابط خود مناسبات خود تأمین دارن. باز هم یا بازی میدن، مردم خود جهان بازی میدن. اگر شما به رسمیت نمیشناسین چرا اینقدر نزدیک روابط دارین، روابط دوستانه دارین؟ چرا سازمان های اجتماعی خود، چرا از طریق سازمان ملل متحد کوشش میکنین که ادارات ایجاد شد در داخل افغانستان؟ اداره یونما در داخل افغانستان ایجاد شد، نماینده های هلند و جرمنی آمدن به افغانستان، تقاضای بازگشایی سفارت های خود کردن. این چی معناست؟ آمدن با مقامات امارت اسلامی از نزدیک تفاهمات دارن و همچنین ترکیه که عضو ناتو است و تمام پلان های ناتو در امور افغانستان اکثرا از طریق ترکیه میخواهد تطبیق کنه، اهداف خود در امور افغانستان ترکیه فعال است. به این معنی که ای فقط یک گام مانده، او گامی که از طریق داخلی اقدامات صورت بگیره تا تمام بهانه های خارجی ها دست از او گرفته شه. مسائلی که در داخل افغانستان چی نظامی باشه، چی سیستمی وجود داشته باشه، قوانین اساسی به چی شکل باشه، این مربوط به مردم افغانستان است، مربوط به خارجی ها نیست که دیکته کنن، مربوط به خارجی ها نیست که دیکته کنن که شما چی کنین یا چی نکنین. و تنها مسئله که مد نظر گرفته میشه نرم ها و فیصله های قبول شده جهانی است که از طریق شورای امنیت ملل متحد، میثاق هایی که از طریق سازمان ملل متحد تصویب شده و جهانی است و تمام کشورهای جهان پذیرفته. ما فکر میکنم تا فعلا افغانستان هم این مسائل را به شکلی از اشکال قبول داره، قبول کرده و در این را روان است. بله خاقل چاوش، اوس محل پا بخنی سر تاسید سفارتونو یادوانه و کرالا چه دلتا ده بیلا بیلو هیوادونو سفارتونو پا فعالیت بانی پیل کرده ده او همدار از دوی غواری چه پا افغانستان که لیسلامی امارات سر پاتی شی ترسو دیپلوماتیک روابط زیانمن نشی. خاقی یو شمیر هیوادونو خپل سفارتونو پرانیستی دی اوس محل ده افغانستان ده سفارت ده ترل که دو ویره هم موجوده ده چه ده چهارشنبه په ورځ به په امریکا کې د افغانستان سفارت تړلی کیږي او دې ته په دې نظر کتلی کیږي چې یو حکومت که په رسمیت نه پیژندلی کیږي نو اړتیا هم نه لیدلی کیږي چې د هغه سفارت دلته خلاص وي. نو څه فکر کوئ چې یوازې ستونزه اوس مهال امریکا سره ده یا دا چې نه د ناټو متحدین چې څه په افغانستان کې یو حضور درلوده دا ټول به یو دریز لري؟ ما فکر میکنم تا پیش از شروع جنگ اوکراین تمام مسائل به امریکا ارتباط داشت و این کشورها کاملا معتقد هستند که فشارهای امریکا برای کشورها زیاد بود و غرب تاثیر بیشتری در شورای امنیت ملل متحد داره. اما از خبر دارین پنج کشور از پنج پیش کشوری که عضو دائمی شورای امنیت ملل متحد هستند و حق ویتو دارن، سه کشور زیر حلقه امریکا و خود امریکا هست و دوی دیگه میمونه به چین و روسیه. در قدم اول باید تحریک طالبا و رهبرای ازیا از لیست سیاه سازمان ملل متحد خارج شند تا زمینه مساعد چه برای برسمیت شناختن ازیا. تا زمانی که یا خارج نشن از لیست سیاه سازمان ملل متحد زمینه برسمیت شناختن فراهم نمیشه و ایره ایالات متحده امریکا و غرب استفاده میکنه از این موضوع، استفاده سو میکنه برای تحمیل اهداف خود.
برای از اینکه خاطر جمع شه که در آینده حلقات کلیدی آمریکا در افغانستان سر قدرت هستند میمانند یا خیر، دولتی که در افغانستان ایجاد شده آیا در آینده ضد آمریکایی خواهد بود یا اینکه روابط نزدیک با آمریکا، تا زمانی که از این مسائل به شکل درست از او مطمئن نشند اینی مناسبات به شکل کجدار و مریض همراه تحریک طالبان و امارت اسلامی به این شکل ادامه میدن. ډیر زیاته مننه. بیا به هم درنو میلمنو تاسو ته راوګرځم، لیدونکو لنډ دمه لرو، بیا هم درانه میلمنه راسره په بحث کې دي، بیرته راګرځو. سلام او ستړي مشي، بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم. بیا هم په سار خپرونه کې تم کیږم. لا خپلو درنو میلمنو هر یو ښاغلی یحیا چاوش د سیاسي چارو کارپوه او همداراز ښاغلی سید بلال احمد فاطمی د نړیوالو اړیکو کارپوه. درنو میلمنو سلام، بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم. ښاغلی فاطمی، که پوښتنه له تاسو څخه مطرح کړم، د سیمې هیوادونو هڅې تر کومې کچې پورې موږ تاسې پر امریکا تاثیر گزاره بللی شو چې د دوی غوښتنو ته به بالاخره د افغانستان په تړاو لبیک ووایي او دغه عیني واقعیت دی؟ رښتیا هم دوی زیر شي چې په افغانستان کې په تیر کې څه تیریدل، اوس مهال څه رامنځته شوي دي او د پرمختګونو یادونه دې هم کیدلی وشي، ځکه چې تر ډیره مسایل دلته اوس مهال هغه څه چې مثبت بدلون پکې راغلی نه لیدلی کیږي، بلخصوص که د امنیت یادونه وکړو. د تیر په پرتله سل په سلو کې امنیت تامین دی، ډاډمن دی، خو بیا هم نړیوال پرې قناعت نه کوي. د امریکا غوښتنو ته که چیرته افغانستان لبیک ووایي نو دا به سمه ده، ومنو چې په لنډو کې به په رسمیت وپیژندلی شو، خو اوس مهال که د سیمې هیوادونه هڅه کوي آیا د امریکا د غوښتنو له منلو پرته امکان پذیره بللی شو چې امارات د په رسمیت وپیژندل شي؟ روفي صاحب، درې ټکي تاسو ته وکړل. آیا دا امکان لري چې د بغ پرته د هغوی نه په رسمیت وپیژندل شي؟ بل دا دی چې د دوی غوښتنو ته تر کومه حده پورې ځواب ورکړ شوی دی یا ځواب ورکول کیږي، بل دا دی چې آیا د منطقي ممالک کولی شي دوی په رسمیت وپیژني؟ اول جواب دا دی، او بدون د امریکې د خواهش نه هم نړۍ او ممالک کولی شي افغانستان په رسمیت وپیژني. د هر مملکت خپل په خارجه پالیسۍ او دې کې آزاد دی. درسته چې هغه ممالک چې په سیاسي او اقتصادي لحاظ امریکې ته تړلي دي هغوی دا نشي کولی، ځکه چې هغوی باندې بیا فشارونه راځي. مګر هم فرضاً که موږ تاسو وګورو چین دی او که روسیه ده، که فرضاً ترکیه ده یا همداسې نور ممالک هند دی، دوی کولی شي آزاده پالیسي اختیار کړي، دوی خپل په خپل سیاسي ضرورت په اساس باندې افغانستان په رسمیت وپیژني. یو لوی بدلون چې پس له د یوکراین د واقعې نه راغلی هغه هم دا دی چې د یوکراین نظامی حمله دا ثابته کړله چې د امریکې خواهشات یو، د اروپا خواهشات بلو، او د روسانو دا تصمیم بلو. دا په خپله ثابته کړه چې روسان هم د امریکې ټول پالیسیګان د هغې پسې خو نه دی روانه، د هغې خپل خواهشات دي. دوی دغه دومره لویه اقدام یې کړی دی چې دا د نړۍ د تباهي باعث هم ګرځېده شو. درېیم نړیوال جنګ ونښلي، دنیا د اتومي جنګ مرکز ګرځي، 80% بشر د منځه ځي. نو خبره دا ده چې دوی کولی شي په رسمیت وپیژني. اوس دې ټکي ته متوجه شوي هم دي چې دغه ممالک به یو فیصلې ته رسیږي، دغه د چین غونډه چې انشاءالله کیږي او دې کې د منطقي ممالک راځي اشتراک کوي، انشاءالله د دې نه به یو مثبته نتیجه منځته راشي او دوی کولی شي چې داسې یو تصمیم ونیسي چې افغانستان په رسمیت وپیژني. دا چې فرضاً غربیان ولې نه کوي، هغې یو ټکی ته چې باید بار زه په هغې ټینګار کوم او غواړم چې زموږ خلک او بلخصوص ځوان نسل په دې پوه شي چې امریکا په خپل غوښتنو کې صادقه نه ده او نه د هغې غوښتنې حقیقي دي. د امریکا دغه غوښتنې همیش فریبي دي او د خپل د خواهشاتو د تطبیقولو لپاره شرایط کیږدي، هغه شرایط حقیقي نه وي. فرضاً د حقوق بشر مسله ده، د ښځو مسله ده، د پراخ بنسټ حکومت مسله ده، دا امریکا لپاره نه مهم دي، نه اړین دي او نه ورته دا بهانې دي. که چېرته تاسو نن د امریکا وګړي په افغانستان کې راولئ او په نظام کې کینوئ او نظام د امریکې پالیسۍ خواته روان شو، هغه به په ژوند کې تاسو نه د ښځو د حقوقو پوښتنه وکړي، نه به تاسو نه د پراخ بنسټه سوال وکړي. زه یو لنډ مثال ده، پرون موږ تاسو یو خبر واورېده چې په عربستان سعودي کې 180 انسانان اعدام شول.
په افغانستان کې کچته یو نفر اعدام شي تاسو به وګورئ چې ټول دنیا به د پسر راوخل شي د افغانستان کې یو نفر اعدام شو او د پښتنه ونه شو د اولی د اعدام چې په کوم عمد هم په عربستان سود کې یو اتیا انسانان وژل کیږي اعدامیږي دنیا کې ته خبر هم سم نه کیږي حتی په بحث نه کیږي لپاره د څه دغه تفاوت دی لپاره د دې چې د عربستان سعودي نظام لاسپوس نظام دی خاتمه شي د امریکا خاتمه شي د دماغي پوسونو مخکزي فلاز امریکا کوم مشکل نه لري که بشر وجل کیږي که خزه بندي کیږي که خزه حاصل کیږي که د خزه سرلم کیږي امریکا ته ارزښ نه لري خو اوس مهال پښتنه دا چې ولی دغه مسائل چې رښتیا هم په نړۍ کې لپامه غورځول کیږي تر ډیره پرې ماکس نه کیږي په افغانستان کې ولی ورته تر دې کچې پورې لمن وهلی کیږي ولی یو بد انځور له نړیوالو سره د افغانستان شریک شوی دی زابو منو چې څلور لسیزې جګړې په افغانستان کې وي دلته بنسټیز کارونه ترسره نه شول جنګ او جګړې وي وژنې وي خو اوس مهال چې امنیت تامین شوی دی سوله به هم راشي هڅې ورته روانې دي خو نړۍ بیا هم دوه ګونې لوبه ورسره کوي دا دوه ګونې لوبې په همدې کې چې د هغې خپل کوم یو خواهشات چې لري هغه باید دلته تطبیق شي دی یو شی چې دوی لپاره ډېر مهم دی غربي نړۍ لپاره ځکه د استعماري قوت دی او استعماري قوت همیش خپل پنجي او خپل زور غواړي هغې دنیا کې یو آزاد حکومت مستقل حکومت نشي زغملی ولو که د دوی په چنګال کې نه د بل نظام په چنګال کې خو باید په چنګالو کې اوسي بلخصوص د درېمې نړۍ حکومتونه او بلخصوص د اسلامي ممالکو ته دوی دغه ازادي نشي د دوی په تصور کې دا نشته چې په اسلامي نړۍ کې د داسې حکومت اوسي چې هغه ازاد اوسي موږ تاسو په ټول د دغې څلوېښتو کالو کې وګورو څلوېښت کاله مخکې تاسو مصر ته وګورئ چې کوم یو سیاسي موقف یې درلوده په نړۍ کې څومره یو پیاوړی مملکت و د افریقایي او د عربي ممالکو سالارو مشري کوله په مرور د دېر څلوېښت کالو کې داسې یو نقطې ته راورسوه چې نن څوک د مصر نوم هم نه اخلي پاکستان یې همدا رقم ته ونازو مګم دومره قرضونه کې غرق کړه چې نن پاکستان سر نشي خوځولی په ترکیه کې موږ تاسو ګورو چې د اسلامي نړۍ د پیشرفته ممالکو نه دی مترقي ممالکو نه دی او که سټنډرډ ته وګورئ د غربي سټنډرډ سره مطابق یو سټنډرډ لري مګم د باوجود هم دوی نه غواړي چې هلته فرضاً اردوغان غوندې یو اسلامست او مسلمان انسان په رهبرۍ کې اوسي کودتا پې کوي د وژل اقدام یې کوي دا چې الله یې بچوي بېله خبر ده مګم دوی دا نه غوښته د دوی اسلامي نړۍ کې آزادمنشه قدرتونه نه غواړي دوی د اسلام نه یره لري د دوی دغه دېرش کاله جنګ پس د روسیې د جنګ نه جنګ د طالب سره نه و دا خبره ما شل کاله مخکې هم کړې ده نن بیا کوم دا جنګ د طالب سره نه و دا چې دوی طالب پسې راغله دا طالب پسې نه و راغلی طالب څه کاره و دا جنګ د دوی د اسلام سره و او موږ تاسو وکتل عراق کې خو صدام مسلمان نه و په عراق کې خو ښځو غربي سیستم باندې خپل پانتون ته دوی ته تلل نو دوی عراق ته ولې لاړل عراق ولې تکه تکه کوي زپه دوی سومالیا ته ولې لاړل دوی لیبیا ته ولې لاړل لیبیا خو هم هغسې د قیوداتو ټولنه نه وه هلته خو هم ښځې پانتون ته تللې درس یې ویلې ازادي و هر څه و ولې لاړل خبره دا ده چې دا مطلب دا و چې دوی هر مملکت اسلامي چې لږ زره په خپو ودرېږي لیبیا په خپو ودرېدلې وه اقتصادي لحاظ نه پیاوړې وه عراق نسبتا پخپو درېدلې و سل کاله یې شاته ویوړل وی وهل چې دا تر څو بېرته پخپو ودرېږي دوه نیم درې میلیونه خلک مهاجر شول د لیبیا خلک مهاجر شول د سوریې خلک مهاجر شول د افغانستان خلک مهاجر شول دا چا وکړل د امریکې وکړل دا غرب وکړل غرب تا آزاده نشي لیدلی غرب تا آزاده نشي پرېښودلی د خپل د مطالبو لپاره تا وهي تا ځپي نوم در باندې ګوره عراق باندې د اتم مسله دغه کړله په لیبیا کې بله بهانه درته ولټوله په سوریه کې درته وویلې چې داعش پکې راغلی دی او دیم لګیا دی بایولوژیکل اسلحه جوړوي په افغانستان کې وویلې چې دلته القاعده ده پلمې بهانو باندې ګوره اسلامي ممالک ټول ووهل نو دا چې اوس اسلامي امارت راغلی دی دا د دوی په سترګو کې لکه اغزی دی ولو که د امریکې په پلو کې نه اوسي دا د یو بل قدرت په پلو کې مو اوسي خو مدا چنګاله کې دا د دوی اصلي لوی هدف دی همدا لپاره دوی په تشویش کې دي دوی غواړي چې نظام کې یو نوی دی کسان ځای شي هغېنه به دوی بیا لږ زره د راحت سه وباسي مننه کوم بیا به راوګرځم ښاغلی چاوش اوس مهال که چېرته رښتیا هم
نړۍ د غوښتنو خپل غوښتنو په لاټه کې وي تر څو په افغانستان باندې یو ځل بیا وتپي او وروسته تر هغې د ګامونه پورته کړي. نړۍ که هغه افغانستان لپاره غواړي په بېلابېلو هیوادونو کې دغو مسایلو تحقق نه دی پیدا کړی، خو که چېرته اوس مهال د افغانستان په تړاو دریځونه همدا وي، د افغانستان بهرنۍ پالیسي تر کومه پورې موږ تاسې ځواب ویونکي بللی شو چې دغو ستونزو ته به بالاخره یو ورځ حل لاره پیدا کولی وشي او موږ و تاسې د له ټولې نړۍ سره ښې اړیکې او ښه روابط ولرو؟ جناب رفی صاحب، حرکت بزرگ ملی خط میانه خط سوم افغانستان را عقیده بر این است که هر بار اندازه که امریکا و غرب فشار خود سر تحریک طالبان و امارت اسلامی در رابطه رسمیت شناختن و مناسبات اقتصادی، سیاسی و غیره می اندازه، ضربه از این مردم افغانستان می بینه. نقص از این فشار از این بیشتر بر مردم افغانستان است. تا جایی که ما و شما در مجموع می فهمین و معلومات دارین، فشارهای غرب به هیچ صورت سبب نخواهد شد که تحریک طالبان خط و مش اساسی و اصلی خود تغییر بدن. ایالات متحده آمریکا و غرب، ببینین در زمانی که در دولت‌های گذشته 30% قلمرو به دست از یا بود، آمریکا با دولت‌ها چون طرفدار از یا بود، دست نشاندهشان بود، هیچ مشکل نداشت. ولی در شرایط فعلی می‌بینین که امنیت در تمام قلمرو افغانستان حاکم است و تحریک طالبان بر تمام قلمرو افغانستان مستقر و مسلط هستند. مردم افغانستان از امنیت خوش است. مردم افغانستان از جنگ و خونریزی قطع شده خوش هستند. میاین سر از این موضوع که تا چی وقت؟ این وقت ارتباط داره به این داره که ما افغان ها چقدر زودتر میتونیم با همدیگر زبان مشترک پیدا کنیم، چی در بیرون و یا در داخل. آنان که اندیشه و تفکر ملی دارند، کسایی که به خاطر وطن خود میشه تب و تلاش میکنن و هر گامی که در داخل افغانستان مثبت به نفع مردم و افغانستان در جهت منافع ملی، در جهت حاکمیت ملی برداشته میشه مورد تایید قرار میدن. امروز ببینین در داخل افغانستان شرایط نسبت به گذشته تفاوت کرده، بسیار فرق داره. با وجودی که تبلیغات، تحریکات، حرفای هنوز هم در داخل و هم در بیرون وجود داره، ولی روی هم رفته، باید ما افغان ها دست به دست هم بدین به خاطر آبرومندی افغانستان، به خاطر وطن خود. زمینه ها رو باید مساعد بسازیم تا هر چی زودتر آبرو و حیثیت وطن ما در سطح بین المللی بلند بره و جهان افغانستان من حیث یک کشور آزاد و مستقل بشناسه. ما این کوشش های خود در گذشته هم ادامه دادیم، اکنون هم ادامه میدیم و با تلاش کامل چی در داخل و چی در بیرون در ایجاد ما پیش میریم، ما کار میکنیم و همیشه انتقاد میکنیم عملکردهای منفی که در طول 20 سال ایالات متحده آمریکا میتونست گام های مثبتی برداره، گام های منفی برداشت. خودش ملامت است. ما در سال 2019 در مارچ 2019 در کنفرانس صلح مادرید اینمی مسئله را مطرح کردم، سر از این صحبت کردم که اگر آمریکا این گام ها را برداره میتونه تغییر در جهت سیاست های خود بیاره. سیاست های از او غلط بود و او کسایی که برای غربی ها ایالات متحده آمریکا در امور افغانستان سیاست تعیین میکردن همه از یا کسایی بودن که فقط او سرمایه ها و پول هایی که به افغانستان می آمد مقصد از یا چور و چپاول کردن، دوباره بردن، اختلاس کردن این منابع و منافعشان بود. در غیر از او افغانستان در طول 20 سال حضور غرب و ایالات متحده آمریکا و چنین پرتگاه بدبختی انداخته نمی شد و در این لحظه که ما شاهد هستیم که چی فاجعه بشری و انسانی در افغانستان جریان داره، که حتی کشورهای آمریکای لاتین اشک از او به خاطر بدبختی مردم افغانستان میروزه و دلسوزی از او جلب میشه. اینها همه اشتباهاتی است که ایالات متحده آمریکا و غرب انجام دادن و امروز باید او در سیاست های خود، در سیاست های خارجی خود که جهان بلبه یک فاجعه بزرگ جنگ جهانی برده، باید تغییرات بیارن، باید تجدید نظر کنه. بله، خب آمریکا چه غواړي دا بده خپل گټو په تامین کې ګوریا او همغه به مطرح کوي.
وړاندې سکیدل شي اسلامي امارات ته باید څه وشي ځکه چې نړۍ لا هم له دوی څخه د ډیرو اقداماتو غوښتونکي دا تر څو دوی په رسمیت وپیژندلی شي په لنډو ټکو کې ما فکر میکنم امارات اسلامی بیتر است که برسمت شناختن دست گدایی و برسمت شناختن دگه کم کنه، کوتاه کنه و دست خود به طرف مردم خود دراز کنه، به طرف نیروهایی که در داخل افغانستان، بیرون افغانستان، به خاطر منافع افغانستان، به خاطر نجات افغانستان میخواهند کار کنن، با یا متحد شه، از یا کمک بخواهد و ایار متحد بسازه به خاطر نجات افغانستان از فاجعه. ما امروز داریم در داخل افغانستان و در بیرون تجار ملی که امکانات فراوان دارن، تجار سرمایه خود از افغانستان کشیده، باید زمین ها برایشان مساعد شه برای از یا که افغانستان خودکفا شه، فابریکایی که امروز از کار افتاده دوباره فعال شه، تبلیغات منفی که شومی که پیش از خروج نیروهای آمریکایی به افغانستان به شکل سراسیمه، به شکل سرسام‌آور از او برای انداخته شد، این تبلیغات منفی باید دوباره علیه از یا مبارزه صورت بگیره و شرایط مساعد شه. مردم باید اطمینان داده شن که دیگه مورد ظلم، مورد شکنجه و مورد تبعیض قرار نمی گیرن، این گپا ختم شده، باید در عمل این مسائل نشان داده شه و از کسایی که امکانات سیاسی دارن، امکانات اقتصادی دارن، در جهت فرهنگی، در جهت رشد مسائل اجتماعی امکانات دارن، از یا باید دعوت و همکاری شه و افغان ها باید متکی به خود باشن. ما تا چی اندازه دست گدای اقتصادی به طرف جان باید دراز داشته باشیم؟ تا چی اندازه باید ناتوانی های دیپلماسی و سیاسی خود به جهان ابراز کنین و دست گدایی دراز کنین که شما بار به رسمیت بشناسین؟ ما باید خود اول تثبیت هویت کنین، جهان ما رو به رسمیت بشناسین. مننه کوما خاغل فاطمی لتا سخه هم په لندو ټکو کې دا ولاندیز په تړاو واړم او څه واورم چې اسلامي امارات باید څه وکړي چې نړۍ لا هم ورته په تمه ده، وایي چې باید لا زیات اقدامات ترسره شي. زما په نظر دا پیشنهاد ما د یو نیم دوه میاشتو نه مسلسل کوم، بیا یې تکراروم چې څومره زیات خلک واوري. دا دی ما دا اول نه ویلي دي چې څومره تاسو د امریکې او اروپا سره ډېر ورته ځان دغه کوي، لکه څنګه چې چاوی صاحب هغه لفظ د جنګ جنګ ورته استعمال کړ، د دغه نه تیر شو دا او خپل منطقې ته متوجه شو او په منطقې کې دا کوم کانفرانس شي د چین دا روان دی، دې ته زیاته توجه وشي، د ده نه زیاته استفاده وشي. تاسو به وګورئ خپل امریکا راځي، دغه اوس هم چې دغه شپږ میاشتو کې دوی ناکامیګانو سره مخامخ شوي دي، دوی په پالیسۍ کې دوی په خوی کې تغییر راغلی دی، او څنګه چې ما مخکې تشریح کړله دفتن د دوی لپاره ممکن هم نه ده. نو د یو څه مودې لپاره هاخوا ته لږ نرمش پکار دی، پرېښودل شي، دی غاړه فعالیت زیات پکار دی چې په دغه منطقه کې یعنی خپل ګاونډیانو سره لوی قدرتونه لکه روسیې او چین او هند او ترکیه سره ډیر زیات مراودي وشي، ډیر ناشتې وشي او د دن استفاده وشي، د ځان ته رانږدې شي. بل د هر څه نه زیات په داخل د خاوره کې هغه مشکلات چې دنیا غوښتنه لري او خپله د افغانستان خلک دننه هم غوښتنه لري، دغه مشکلات باید حل شي. فرضاً موږ همدا اوس د قانون اساسي مسله ډیره اړینه ده، باید دا زر تر زر یو طرفه شي. د واړه مسایل چې دا د میده مخکې راغلي دي، مشکلاتونه دي چې باغی باندې بار بار ذکر شوی، دا ټول مسایل کیدلی شي چې د خلکو سره په ناسته باندې یا یو لویې غونډې راغوښتنې په نتیجه کې چې لویه جرګه ورته وایو، دا کولی شو چې دا مسایل حل کړو، د خپل د مخې نه دا لرې کړو، او په عین حال کې دا به موږ تاسو داخلي او خارجي مشروعیت هم راکړي چې د افغانستان د خلکو استازو موږ ته دغه منډیټ راکړی، د ده نه نور موږ نشو تېرېدلی، که دنیا راسره مني ښه، که نه مني موږ خپله په دغې خاتمه شو، په دغې اصولو باندې ځو. او زه په دې یقیني لرم که لویه جرګه راشي او مشروعیتونه او دا ورورکي او مسؤلیتونه وسپاري اسلامي امارات ته، د منطقې ممالک او دنیا مجبوریږي چې په دې باندې غور وکړي او دا ووایي چې ګوره، د افغانستان د ملت استازي راغلل، هغوی دغه فیصله کړې ده، غوښتنه کړې ده، او اسلامي امارات ورته وایي چې زه خپل د خلکو د دغې فیصلې غوښتنه نور شاته نه ځم، که ما سره مخکې ځئ ښه، که مخکې نه ځئ زه به همدغې اصولو مخکې ځم. زما په نظر دا به ډېره بهتره وي چې د دې نه چې زیاته توجه د بهر خواته ده، دننه هم توجه وشي، دننه هم تغییرات دغه راشي، تر څو چې موږ تاسو وشو کولی آماده شو چې د نگران حکومت نه ووزو او یو دایمي مستحکم حکومت منځته راشي، او هغه حکومت وشي کولی چې د افغانستان د امور لاس کې ونیسي.
فعلا د افغانستان امنیت تامین شوی دی، حکومت مرکزی وجود لري، مګم په دغه شکل کې چې حکومت موجود دی دا نه د افغانستان خلکو ته نه نړۍ ته ټولو ته په دغه شکل کې چې نگران حکومت دی. درست دی د ابتدایي شپږو میاشتو یا اتو میاشتو پورې دا یو لازمه د دوی وه چې دوی خپل نظام کلک کړي، مګم د دایم لپاره د پدې شکل کې مخ دوی په خپله هم په دې پوهېږي د دې تغییر لازمي دی تر څو وشو کولی چې داسې یو نظام افغانانو افغانستان ته ورکړو چې خلک په هغې مطمئنه اوسي او افغانستان خپل په امورو کې په منطقه کې مخکې لاړ شي. ډېره زیاته مننه کور مودان ښاغلی فاطمي، او له تاسې هم منندوی یم ښاغلی چاوش چې په بحث کې راسره پاتې شولی او نظر مو راسره شریک کړو. مننه کوم. درانو لیدونکو، بحث هم په همدې سره راټولوو، په دې هیله چې د یو هوسا افغانستان راتلونکی وینو او په بیلابیلو برخو کې د پرمختګونو شاهدان اوسو. نو په همدې هیلې سره خبرونه هم پای ته رسوو. له تاسې هم منندوی یم. پاتې وخت په خیر.